پردی کور کې اوسېږم نم کار شته نه روزګار شته کله یو کاره کله بل کاره دا زما زوی دی د اوو کالو د سم دم وایي که را سکول کې سبق وي یو کالو شو دا داسې شوی نه د دې پکې شته چې زه دې ته ولګوم نه د خرڅ خوراک څه شته دې پیپ کې زه دې ته خوراک ورکوم نور مې واړه واړه بچي دي بس حکومت ته دا درخواست کوم او دې سرکاري خلکو ته چې بس مال دې دا دونه دې مال وکړي چې بس زما د دې ماشوم خرڅ خوراک باری او زه پې ځان لږ څه دونه ځای هغه کوم چې بس چې زم پکې اوسېږم او زما دا ماشوم هم اوسېږي هسپتالونو نه ماله جواب ورکړه چې دا ماشوم بس کور واچوي د دې علاج نشته یو کالو شو چې دا داسې په کار پروت دی پلار یم داسې در په در پردو ګاډو سره ځي 200 دوه نیم سوه درې سوه روپۍ ورځ ورکوي نور بچي وساتم خېټه وساتو که دا ماشوم وساتو بس زما سرکار ته دا درخواست دی چې ماله دې دونه څه وکړي چې زما دا بچې هم پې اوسېږي او مونږ هم پې اوسېږو پردي کور پې اوسېږي Gracias.